د دې د وجنا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته د فاروق لقب ورکړی شو. د دې دواړو منځ کې اختلاف وو. اخره کې فیصله دا وشوه چې ته ځان ته مسلمان وې او ته په يهوديانو باندې فیصله کې زمونږ په مشرانو فیصله کې په خپل پیغمبر د الله په پیغمبر باندې ته فیصله نه کې صلی الله علیه و آله وسلم. منافق وسره روان شو نه هو په ظاهر مسلمان ځان ښکارا کولو. آقا صلی الله علیه و آله وسلم مبارک په حضور مبارک کې دواړه مخامخ پیش شو. دواړه ورته خپل خبره وکړه. آقا دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک او بخامخا حق فیصله فرمایله نو د يهودي په حق کې فیصله فرمایله. حق د يهودي وی چې يهودي ته خپل حق ملو شي دوی زه مسلمان یم نو ته مسلمان خو وینا او چې بیا پاتې څنګه شوي چې د الله حبیب او محبوب صلی الله علیه و آله وسلم فیصله فرمایله او بیا ته چې کوم نه وي چې زه خو مسلمان یم زما په حق کې فیصله پکار وه چې ته اوس د خپل هغه هستی مبارکه چې د الله محبوب دی د الله پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم او ته ما په ایمان راوړی دی بیا خبره نه مني چې کله دربار رسالت مبارک صلی الله علیه وسلم نه راووته نو دا منافق ورته وایي د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ يهوديان ډېر بدي شو ډېر سخت غصه به ورته کېده. نو دا منافق ورته وایي دا فیصله ماته منظوره نه ده او دا به په فاروق اعظم رضی الله عنه عمر فاروق باندې به عمر بن خطاب باندې به رضی الله عنه او ٹھیک ده لال عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ کور کې دروازه مبارکه ورته والا عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بہر تشریف روڑو وی زمان دا پمینس کیو زمگا باندی و خبر باندی اختلاف دے وی جمونگ لفیصلو کی زمون خبر اورا نو منافق زن نا چالا کا جو کڑو ورته پته و چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خو د یهودیانو سره لګي نه هغه یهودي ورته وی اے حضرت عمر رضی الله عنہ زما او د په منځ کې دا فیصله یو ځلې ستاسو پیغمبر او محبوب صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دا دا الله دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ دے نہ منی وہی استاسو فیصلے تے انتظار کری اگی او فرمائے استاسو بمینس کی فیصلہ کوم استاسو بمینس کی فیصلہ کوما کورتے تشریف یو تورے رواخستا او دی منافق تے ویل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ فرمائے لے ویل او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فیصلین بعد د خطاب تزوید عمر سے حیثیت تے چا فیصلے کئی وی زما فیصلہ دارا دا منافق نے سر لڑکو ایتا منافقی سبحان اللہ ہوا ہے منافقین راجم شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تراغ دا غد خاندان خلق و منافق وی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمونگ پمینس کی جکم زمونگ یو سڑے وجہ لے لے اللہ جل جلالہ وہی رو لے گلا پینزم اسی پارہ کی داغ آیاتون مبارک ذکر دی دا دید وجنا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا دا فاروق لقب ورکڑے شو خبر پیش ہوئی سے لقب ورکڑے شو فاروق لقب ورکڑے شو دا دا پیسلے دا وجنا کہ دا شاندارا او دا عظیم و شان پیسلے وورو لو دا منافق نے سر لڑک او اللہ جل جلالہ آیاتون مبارک رو لے گا چہ دا کافر بیمانا منافق دا دنیا لاڑو